اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز ناظرین، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لکه څنګه تاسو علم کې د مو کوم ټاپک ته هغه د مسائل ولا ټاپک ته ډیر مهم او اهم ټاپک ته مو کوم مسائل څخه مطرح کوو. موضوع کوم دی هغه د مو رسیدلې د المنځه مسائل و شکیات نماز ته دي ته مو رسیدلی او همیشه د پاره مو دغه سلسله وار بحث جاری دی. نن هم د پاره د شکیات نماز کوم ټاپک ته بحث مو دعوت کړی دی. علامه سید معین سید حسینی صاحب سے دی خدمت کې سلام عرض کوم. زه هم جناب علی خدمت کې وندیشان سره محترم ناظرین محترم هغوی خدمت کې سلام عرض کوم او تشکر ادا کوم د خپل او پاسبان ولایت دوستانو څخه هغوی دغه زحمت وکړي مو د پاره د زمینه همواره کړي چې د مهم مسایل شرعي او دینی دي هغه ناظرین محترم ته ورسوي. بیا هم آصف نه تشکر کوو. ډیره مهرباني آصف ستاسو د متوخت راکې بحث مو لکه څنګه ما ابتدا کې هم ویلا سره د شکیات ولا بحث مخکې جلساتو کې هم عرض کړی او د ټولو تفصیل سره بحث دی. خو آصف نه به هم ز یو ور بیا غو کوم څه آصف که زحمت وکي یو ور اشغس یعنی خلاصې عنوان سره هغه نماز د منځ کوم شکیاتی کا تفصیل سره نوی خلاصې صورت کی یو ور بیا آصف زحمت وکي لګي بیان کی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تیر شوي جلسو کې مو شکیات نماز بحث وکړلو. تقریبا 23 شکیات داسې دي چې هغه المنځه په باره کې هغه مباحث مطرح شوي دي. هغوی نه 8 قسمونه داسې دي چې هغه المونځ چې کوي بتلوي. کوم ټیم نه هغه ته شک راول هغه مباحث هم مو تیر شوي جلسو کې مطرح کړل. شپې قسمونه داسې دي چې هغوی باندې ته اعتنا مه کوه. کله هغه شک راغللو ته وایې چې نه صحیح دی مو لمونځ یعنی هغه شک اثر نشته تاثیر نه لري المنځ کې. نه شکیات داسې دي چې هغه تاثیر لري خو هغه دپاره څه دی راه حل ته خدای بیان کړی دی. ځکه چې دغه څه کې ته شک شولو سجده سهو دی نماز احتیاط دی هغه ته لیاره خیل دی چې المونځ خپل ختم که احتیاطام ته ورسه دغه راه حل دی چې دغه ورسته المنځه نه ورسته دغه وکړه. خوب لکه څه شان سره معزز سامعین و ناظرین کرام هغه څه اشاره وکړله چې د مو کوم نن محور دی و ټاپک ته هغه صورتونه دي هغه ان شکونه دي چې هغه سره المون صحیح دی یعنی د بل منځ ته ادامه ورکوي او یو راه حل ورته خیال شوی دی. خو دا صورتونه چې کوم دي چارکتی یعنی څلور رکعات المنځ کې متصور دي یعنی مو المونز د مو المونز د چوت شک شوی دی هغه المونز چارکتی وی څلور رکعات المونز وی اخ کې دغه شک شوی دی. اوس اول صورت کوم تصور دی شک هغه د سواسه پښتنه کوم ته نه څنګه د چارکتی المونز دی ما څلور رکعات المونز دی شک ته ما د دوه د درو رکعات مانځه چې ما دویم رکعات یا دریم رکعات ټول تفصیل سره واسه کارس کې ډیره مهرباني وي. مو شکیاتونه د څلور رکعات المنځ کې چې اولین مرحله مو د پر مطرح کیږي هغه د دویم المنځ دویم رکعات کې او دریم رکعات کې مو شک هغه دی او چارکتی المنځ څلور چارکتی دی چې دا خو مخکې مطرح شولو چې کله د دوه رکعات المنځ کې درو رکعات المنځ کې یعنی د مغرب المنځ کې صبح المنځ کې کله رکعاتو کې متشک راغلو المنځ مو باطل دی. بالکل شک او رکعاتو صرف څلور رکعات المنځ کې دا مطرح دی. اوس دویم او دریم منځ کې کله متشک شولو دغه یو حالت کې صحیح دی یعنی نور صورتو کې باطل دی. کله تاسو کیوم حالت کې ویلوړی الحمد سورۃ الولي قل هو الله سورۃ الولي یا رکوع ته لاړل یا خود سجده کې لګیای ځکه می تو شک شول دویم درې ټول مونږ چه دی باطل دی. یو حالت کې صحیح دی څنګه کوم دی کله تو اردوی سجده وکړلې سجده نو ته سجده نوستي یعنی سجدونه فارغ شول نوستي خرو کله نوستي دا شک د شول دي می ټول مونږ چه دی صحیح دی. تو المون صحیح شولو المون ختم کا بنا کې دا دریم باندې چون کې شک دوه او درو منځ احسن بارک الله دریم باندې کله ته بنا کې دا ولا المونز به ته چې کې ختم کې څلورم رکعت باو کې المونز به ختم کې کاغه نورسته د پاورن کا پویلوړي المونز کې کنه بل کور به ممتل ونه کې بلکې کا یعنی پورن پوڅ کې پویلوړي کې یو رکعت نماز احتیاط وکړه کپنوستي کې دوه رکعت نماز احتیاط وکړه دا راه حل ته بیان کړی دی. یعنی دا اوسب کوم شي ته اشاره وکړه هغه دا چې چارکتی المونز دی شک شول دوه درو منځ هدي اکثر باندې و بنا کېږي یعنی وای از ما دریم رکعت کنه تو ولس دیشي د زغړم سمینو ته نظریم ته اشاره ورکوم یعنی د څه شای څه هغه سره مثلا وضو به تلیږي یا نور شون المونز وسره کېږي هغه په کور د انجام نشي بلا فاصله په کور نماز احتیاط ظاهر شي که پارس کا مثلا مثال پارس کا ویل شون کې مود مسائل بینو وضو به تل شولو بیا په کور د انسان وضو وکي مثلا
نماز احتیاط یا مثلا وضو ته شرط طهارت ته شرط. دویم صورت هم بیا هم اندغ 4 رکعتی المنځ کې متصویر ده چونکه باس ایمو اصل هغه څه کومه ده ټاپک هغه د 4 رکعات المنځ کې هغه صورتونه هغه شکونه هغه صحیح دي هغه د لپاره یعنی تکلیف خیال شوی دی عمل خیال شوی دی بس ځکه ایمو هغه ده بیا هم 4 رکعتی المنځ دی واسه او سوال بیا هم تونه ده صورت د دې ایمو شک د 2 او د 4 رکعات منځ ده. اوس کله متشک شولو 2 رکعات او 4 منځ کې څه آیا دویم رکعات مده که څلورم دی دویا پاس غوندي کې هر حالت کې باطل دی کته ویلوړي حالت کې کته رکوع حالت کې کته سجود حالت کې حالت کې صحیح دی هغه کله اردوی سجدی ته وکی کنه سجدی نه فارغ دو سجدو نه ورسته نوستي تشهود سلام در دې ټیم ته شک شولو اته المون چې دی صحیح دی المون به څنګه ختم کې بنا به څلورم باندې کېږي څلورم باندې به کې نه څلورم رکعات کې لګیم المون به ختم کوم راي حالت دی دا دو رکعات جبران ده پر نمازی 2 رکعات نماز احتیاط ده باران با پاتیگی اگه پس برسته 2 رکعات نماز احتیاط وکی صحیح ده جی یعنی بیا نور المون صحیح ده یعنی مثلا لکه د سمینو پر عرض کوت یعنی المون صحیح ده یعنی سلام ول ویل اگه نورسته نماز احتیاط په ظاهر نه دویم صورت دریم صورت کوم متصویر ده هغه د اواسف مثلا انداز 4 رکعتی المنځ کې 4 رکعات المنځ کې دریم او څلورم رکعات منځ شک ده کوم صورت کې المون صحیح ده کوم صورت کې المون باطل ده او شخص کله دریم او څلورم رکعات کې شولو دو هر حالت کې صحیح ده کته قیام حالت کې کته قیام حالت کې کته رکوع حالت کې کته سجود حالت کې کته ناستی سجده نه ورسته دا ټول حالاتو کې ټول مونږ ده صحیح ده خو بنا به کې د څلورم باندې شک دریم او څلورم کې ده بنا څلورم نه کې ده نه څلورم رکعات الویلو الموز بچه که ختم که اگه نباد به تو پاچه یه رکعت نماز احتیاط با کی پویلوری که پناسی دو کالو 2 رکعتی ده 2 رکعت ایدی راه حل انداز یعنی آسف دست در نماز احتیاط که یعنی خود انسان دو پر احتیاط دست که پناستی که پویلوری خو فرق داده سا پویلوری یه رکعت پناستی و بیاد 2 رکعت او دریم شاید سکم سلورم کوم شخص متصویر کیږي 4 رکعتی کی آسف آغا شک ته المنځ کې اندغ 4 رکعتی کې څلورم او د 5 رکعات منځه چې د المنځ کا مثلا اوس شک صورت یې را ایمو څلورم رکعات یا 5 رکعات یو طرف ته ایمو ذهن نه چې مثلا دریم رکعات یا څلورم که ذهن یو طرف ته لورو احتمال شو بیا خو درسته او شک صورت څلورم رکعات یا 5 رکعات اوس کله څلورم او 5 کې متشک شول څو آیا 5 کې لګیم که څلورم کې کدا قیام حالت کې دی ویلار دی الحمد سورۃ الویلی کل هو الله سورۃ الویلی دی حالت کې دو پورن چې کې المون صحیح دی پورن کینی المون چې کې رکوع نه کی پورن کینی المون چې کې ختم کی هغه نه ورسته چې یو رکعت نماز احتیاط وکي کچيري بیا رکوع حالت ته راغله دی یعنی رکوع کې لګیا شک شول څلورم کې هم کې پنځم کې میدی المون باطل ده رکوع نه ورسته سجدو ته راغله سجدي کې لګیا دی سجدو مانځ کې د شک شول څه آیا څلورم کې لګیم که پنځم کې لګیم دی حالت کې دی المون شه ده باطل ده بیا یو حالت دویم حالت اندی کې څلورم پنځم کې المون صحیح ده هغه دو سجدو نه ورسته ده بعد از نماز سجدي شوی دی نوسته دی حالت کې شک شول دی جمعیت دو المون شه ده المون دی صحیح ده طریقه ده د څلورم باندې په بنا کې دی المون به ختم کی یو رکعت نماز احتیاط بو کی بالکل یعنی نماز احتیاط بزرگ المونزی صحیح احسن اوس دیگه یو فرق ای کسا اوس دغه نستی حالت کې کلمات شک شولو کنم کسا پیلوری حالت پر نماز احتیاطو اما نستی پر نماز احتیاط نه ده یعنی قیام حالت کې کده هغه وخت کې نماز احتیاط کچیر نستی حالت کې شک شولو کنم مثلا سلام نه ورسته باریک الله سلام نه ورسته هغه نه ورسته سجده نه ورسته شک شولو دی ټیم نه دوی سجده سهو کی دوی سجده بیا نماز احتیاط نشته نه نمازش به نماز احتیاط نشته دو دوی سجده سهو کی المون به ختم کی المون دی صحیح ده لکه اوسب تاسو د کوم صورتونه کوم متصویر دی ذکر کړ ډیر خې طریقې سره آسانه طریقې سره ناظرینو خدمت کې بار ته د نماز احتیاط و د سجده سهو ذکر کوي دی هم مثلا کوم ناظرین دی هغه د بار روش او طریقه چی شه ده دی طرف ته تو کغوړی لګي وای اشاره ورکی او غواړو چونکی کلیپ وغدیږي مو ناظرین محترم د بار دا شکایت کوي چې تاسو کلیپونه د لګوغدوي مو سره د ټیم نه وي
دویمې جلسې کې نماز احتیاط و سجده سهو غواړو چې دوی ته مطرح کړو چې مفصل بیان کړو چې مکه دوی ذهن کې کینې چې سجده سهو څنګه کیږي او نماز احتیاط څنګه کیږي. ډیره ښه اوسه مهرباني خوشحال و آباد اوسې. دې سره د مو کوم د شکیاتو ولا بحث اوس لکه بار بار د خبره زه کوم که چیرې چاته څه صورت و شک و مسله صورت پیش کېږي نیمو کوم سکرین باندې کوم نمبر چوي شي تاسو هر وخت کې پوښتنه کوئ شو آینده جلسې کې یا مو کوم کسان دي هغوی تاسو ته کمنټ باندې هم جواب درکوي شي. فعلا چون کې مو جلسه اختتام ته ورسېدله هغه وخت پورې تاسو خداوند بزرګ باندې ستو اسپرو. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.